دوه مزیدار او اسانه ریسیپیانې در کوم روزو د پاره. موږ اکثر چنا چاټ جوړو کنه، خو راځي نن بس ډیفرنٹ هټ کې چاټ جوړو چې ټوله په شوق سره وخوري. او موږ اکثر روزه ماته کې روزه ډیر شوق سره خورو. دا ځنه خلک نه خوري، خو ډیر خوري. نو هغه په ځای باندې تاسو میکرونی جوړه کې عام په دې طریقه چې دا کوم ز تاسو ته خیم دومره اسانه او مزیدار به جوړ شي کنه. نو دلته ما دغه راوایستو ماسته چې څومره زیات واخلي، کم بنا چې وي زیات به پکې اخلي. هغه کې بادرنګ هم خزيات واچوي، پیاز پکې لګ واچوي، یا شیدلې الو شو او ټماټر مې پکې نارمل واچولو، الو یا شیدلې لوګان پکې زیات استعمالول شي. دا په خپل دغه پسند باندې کنه، خپل خوخه باندې. او مالګه مې پکې واچوله، بس خسته میکس کړئ. بیا ته چې ماسته پکې زیات واچوي نو په خوند به پوي. او دغه مصالحې څه خاص نه چې سور مرچکې پکې اچوم، صرف دې د پاره چې د دې د خوند برابر شي. تریخ بالکل هم نه، دا تریخوالی پکې پتم نه لګي. او اوس پکې یا شیدلې میکرونی واچو. څوک وته میکرونی وي، څوک ته مکرونی وي، قسمه نامونه دي، خو چې کم په جبه راځي اسانه سره غ لفظ وایي چې چا پرواړو کوي. ما بیا پکې یا شیدلې لوبیا واچي، خخ کولې میکس کړي. دیګه چې کومه چټنی ز اچوم کنه، هغه ما خپل جوړه کړې ده. هغه ویډیو ما تاسو لور درکړې و دي، املی او آلو بخاری چټنی سي، خو ما سره اوس خالص د املی چټنی ده. نو هغه په دې کې استعمالو، هغه سره به دا خوږ او ترش شي. نو د دې کې چې کوم خوږوالی راځي کنه، ټوله مزه ده هغه. او که تاسو سره دا املی چټنی نه، تاسو د دې په ځای بیا پکې املی خوشته کوي او بو کې هغه او به کې واچوي. هغه سره د دې مزه زیاته شي. کاغم د سره نیمبو استعمال پکې وکړي. لکه آسان لفظونو سره آساني طریقې کوي کنه. او تاسو ډیر آسان خبرو سره پوهیږم چې لکه کم شي نه داغه متبادل بل شي استعمالول شي. خدای کې اوس ما اخر کې واچولو مایونیز. ډیر ذایقه د دې مایونیز سره راځي. او کته سره مایونیز نه لکشن ته ماسته خواږه کوي، هغه په د پاسه واچوي. دا سو اپشن به تاسو ته سوق خي. دا به تاسو ته سنم خان خي، سنم جان خي. ولی دا سنم جان نن سبا ويم چې خلک ماته سنم جان وي. دا مزیدار چاټ شو تیار. خدل تمال لږ شانته غوړي یا تیل واخلي، اویل هغه کې می اوګه واچول، کټ شوی اوګه هغه چې څنګه سره کې دوه باندې رااله. نو ما هغه کې چرګ غوښه واچوله، نری ورکوټ پیسز می کټ کړي. لکه دې چې تاسو کیمه می استعمالول شي د چرګ د غوښه، خو ما پکې ورکوټ غوښه کټ کړي و. ځنه خلکو ته کیمه آسان شي کنه. خو دا میکرونی کې چې دا غوښه خله کې راځي، دا ډیره زیاته مزه کوي. دا چې خله کې راشي او کیمه خو بیا پته نه لګي، خو پکې ورکه شي. نو بس دلته مې په ډکن کې خو دلته دا 15 منټه داسې پخه شوه. غوښې دا تیکي چې دا وړي نو دا به زر پخې شي. ډېر پخول ضرورت ورته نه. بس اوس وګورئ غوړي را پرېښو سره کېده چې دې کې ما شمله مرچکې او بند ګوبي دا واچولو. دا به پکې مونږ 2 منټه پورې پخو، څونه 2 منټه پورې. داسې پوره ډېر به نه پخو چې هیر مو شي. نو دلته چې دا 2 منټه په دې کې سره شي، نو دې نه پس به مونږ دې کې ګاجر واچو. ګاجر چې د ما نری چوپ کړی وه، هغه پکې زه ډېره نه پخوم، داسې چې پوره منټ هم نه پخه. نو بس بیا به زه دې لاندې لکه دې کې میکروني واچوم. دې کې اوس ما ټکېدلې مرچکې واچولو، پوډر شوی نه. که تاسو پوډر شوی اچوي یا ما چې خو زه دا رنګ ښکلی غواړم، نو ځکه پکې ما ټکېدلې واچولو. او وروسته ګورئ دلته مې 1 منټ صرف ټایم ورکو چې ګاجر لږه شانتې نرمه شوه، ډېره نه. اوس مې پکې سرکه واچوله، 4-5 چمچې سرکه واچوئ، 2-3 چمچې سویا سوس واچوئ، او سره به چلی سوس واچوئ. لکه دا سوسونه چې دي کنه، ځنه خلکو تپوس کړو چې تاسو دا سوسونه نه خایئ. نو سوسونه تاسو کم سټور ته مر شئ، به وایي چې سوپ والا سوس راکئ. دا اکثر 3 واړه یو ځای ملاویږي په یو دغه کې جوړ شوي یو پیک کې. او کنه یوازې اخلي، نو بیا هم دې ته سوپ والا سوسونه وایي کنه. دې کې نور هم ډېر سوس وي چې کم سوس هم تاسو دې کې واچوئ، بد نه لګي. او ښه میکس کړئ. مالګه هم دې کې چیک کړئ. او بیا پکې یا شیدلې دا میکرونی ورواچوي. د دې خو ویلو ضرورت نه ده، خو چاته پته چې یا شیدلې ده، خو بیا هم ویل چې تاسو له اسانه کم ګه پوه شوي نه روژه م سر ته ختلي. ښه نو بس دې کې پکې اخر کې چې لاس کې چې دی ما پکې ټماټو کیچپ واچولو، ولې چې مساله کې رانه هیر شوی و، روژه مې خپله سر ته ختلې ده. ویم تاسو ده، او تاسو مراته داسې نه وایئ چې مساله دې جوړه شوه، هغه ټماټو کیچپ دې پکې وانچولو. خیر ټومیټو کیچپ نه، ټماټر کیچپ په اسان لفظونو کې ورته وایي. مړه دا چې خوله ورانه مه کوئ ورسره. ټماټر کیچپ دې پکې واچولو چې زیات وي کم وي، دا تاسو خپلې مرضۍ سره اچولی شئ. دې باندې پابندي نشته. او د پاسه پې پودینه اچوئ او که شنه دنیا ما خو پې پودینه واچوله. A1 میکرونی چې څنګه ورته وایي. ګورې زه خبرې نه مایند کوم، که ما پسې تاسو روم نیسئ که نه، سل ځلې رونیسئ. ما ته چې کم ایزي وي، کم اساني لفظونه مزه استعمالوم. دومره مزیداره پخه وه، دومره که نه، که تاسو وخوړه که نه پښیماني کې به یې رانه غواړي. روژه ماتي کې خو به یې خود خورئ.